کنډک په دروازه باندې یې څو ورځې مخکې جنګ وکړ، اوس راځو خپله له ده څخه پوښتنې کوو. کنډک په دروازه باندې یې څو ورځې مخکې جنګ وکړ، اوس راځو خپله له ده څخه پوښتنې کوو. السلام علیکم محترم بلال صاحب، کومه ورځ تاسې د سپین بولدک په دروازه باندې جنګ وکړ؟ په دې اړه که اورېدونکو ته څه معلومات ورکړئ، نو څه جنګ پر څه باندې و، ولې وجنګ؟